السلام علیکم ملګرو، نننی کلاس کې موږ خبره کوو د کنسټرکشن لاین او ترې دواړه لاین چې کوم دي دا موږ څنګه استعمالو. څنګه دې نه مخکې موږ سره پولی لاین و، بل لاین و، نو دې کې موږ سره یو کنسټرکشن لاین دی. کنسټرکشن لاین که تاسو د دې شارټکټ وګورئ نو هغه دی ایکسل انټر کا، او تاسو څنګه چې د بل عام لاین دپاره به تاسو کلیک کولو نو تاسو دلته هم یو کلیک وکئ نو تاسو ته به یو لاین راشي. کنسټرکشن لاین دواړو سایډو ته لامحدود لاین دی. کنسټرکشن کمانډ دا د ریفرنس لپاره استعمالیږي او انشاءالله موږ بیا مخکې نور ډیټیل سره وایو چې دا موږ څنګه او کوم ځای کې به استعمالو. اوس درته زه دا وایم چې دې کې نور څه دي دننه. چې زه کله ایکسل ووایم نو لاندې دې کې راشي HOR هاریزنټل VER ورټیکل دا انګولر بایسیکټ او آفسیټ. دا دې څه مطلب دی HOR د چې H پریس کم نو ما ته به هاریزنټل لاین ډرا کوي. صحیح ده، بس زه به کلیک کوم، زه په اسانتیا سره ډېر لاینونه ډرا کولی شم. بل ما سره راځي په دې کې ایکسل او زه ورته یم چې ورټیکل نو وي به زه پریس کم نو اوس به ماله صرف او صرف ورټیکل لاین ډرا کوي. صحیح ده. بل دی کې مونږ سره راځي کنسټرکشن لاین، ما ایکسل انټر کو نو ای به زه انټر کم، ای نه بعد بوله زه ورکمه انګل، نو انګل به زه ورکم 45 انګل. اوس ته ګوره 45 انګل دا ما سره ډرا کوي، بل انګل ته دا نه وړي. صحیح ده، ډېر اسان دي دا. زه را ډیلیټ کوم. ګوره دا تاسو هر څونه زوم آوټ کړئ به تاسو ته بل سر د سره نه ښایي. صحیح ده، نو دا واپس زه ډیلیټ کوم او دلته راځم. ها بل مونږ سره دی کې دي ها بایسیکټ. څه ته وایي؟ بایسیکټ دلته کار دا دی چې د دې دواړو ترمنځ به تاله یو لاین درکوي. لکه دا 90 انګل کې تاله 45 انګل کې لاین درکوي. نو څنګه به کوو دا؟ زه ځم ایکسل، ما ته اوس وایي چې بایسیکټ ما بي انټر کو، هغې نه بعد راته وایي چې ته پوینټ واله، نو زه ورته یم د سنټر نه واله ځکه زه د دې دواړو ترمنځ غواړم. نو بل راته رالو چې سپیسیفای انګل سټارټ پوینټ، نو زه ورته یم چې یو له دې ځای نه وګوره. اوس که ته کوم ځای کې غواړې، دلته غواړې بل دلته که دغه ځای کې به ته ډرا شي. صحیح ده، نو دا د دواړو ترمنځ 45 کې ډرا شو. اوس دا موږ ته پته 45 انګل دغه چې دا 90 دی نو دا 45 کې کېږي. ښه بل موږ سره راځي په دې کې آفسیټ. کنسټرکشن لاین کې به آفسیټ څنګه الو؟ ما لاین ډرا کو، اوس به زه ځم کنسټرکشن لاین به دوباره زه واخلم، آفسیټ به زه والم او زه به ورکړم آفسیټ دغه 2 صحیح دی او کلیک مې وکړو، دا ماته آفسیټ راکړو. لاندې مې ته کلیک وکړه دله به درکړي. تاسو ساده آفسیټ والئ، ساده آفسیټ هم په 2 سره کار کوي. صحیح ده، که تاسو ساده آفسیټ دلته 1 والئ نو هم دا کار کوي. صحیح ده. دې نه بعد موږ سره راځي ری. اوس ری څنګه کار کوي؟ د ری د کنسټرکشن لاین دواړه سایډ انلیمیټډ رایي چې کوم لینت و د دې دا کار چې کوم ځای کې تا کلیک وکړو هغه ځای نه به دا شروع شي، خو لا بل طرف به لامحدود وي. نو دا بس هغې کې صرف دغه فرق دی. نور کار هم دغه دی چې ریفرنس دپاره دا یوز کېږي. دا هم ننني کلاس کې دومره کافي ده. انشاءالله موږ سره اوسئ، بل کلاس کې به حاضر شو. دا پورې اجازت راکئ. الله پامان.